Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadarmun durun mungo tasi da walwalo sambalakht bariki ya pa management of emotions bani khabara shuru kiri wa wala manin tasura da ihsas pa bariki jada mini ihsas da ya warta laf wa ilashi ya warta muhabbat wa ilashi lade pa bariki tasura khabara shirikatum Qadarmun durun da yudu zadir zad da majburiyat da wajinao da beru ziyatu zwananu pa guhtana bani tasura shirikum zadira bakhana walam da yudu ka shuru ki da tasuna kada mana kuma غیری اخلاقی لفظ استعمال لیگی غیری اخلاقی خبر کیگی در تاسو نه مخنه غواړم ځان دا چې تاسو کوشش وکړئ دا ویډیو د فامیل سره وګورئ دا یوازې وګورئ دا خصوصا د ځوانانو لپاره ده باید چې ماشومان دا ویډیو ونه ګوري لف یا محبت یا مینا د دې په باره کې د مختلفو فلاسفرانو د مختلفو پوهانو مختلف اقوال په کې څوک وایي مینه لیونتوب ده څوک وایي جهنم ده څوک وایي لعنت ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چا چې مینه ونه کړله هغه کامل مؤمن نه ده همدغسې رسول سلم نه پوښتنه کېږي چې تا ته په دنیا کې ټول نه محبوب ترین انسان څوک دی هغه ورته وایي چې عایشه خپلې بیبي ورته ښایي رضی الله عنه بیا ورته وایي چې په سړیو کې درته څوک دی هغه ورته وایي چې پلار د عایشه رضی الله عنها پلار ابوبکر اسلام قدرمن ورونو د پوهانو او علماو دا محبت یا دا لف یا دا مینه دا په دوو حصو تقسیم کړي په دوو قسمونو باندې یو ته د شرفاو مینه او محبت ویلی شي یو ته د بشرفو مینه او محبت ویلی شي د شرفاو مینه او محبت په دې باندې اسلام امر کړی باید چې موږ تاسو ته وکړو دې کې کوم کوم راځي په دې کې د خپلې ښځې سره مینه کول راځي خپلې لور سره خپل بچي سره خپلې خور سره خپل ورور سره خپل پلار سره خپلې مور سره مختلف قسمه چې دی مینې خپل ورور سره د ورورولۍ مینه خپلې خور سره د خورولۍ همدغسې د خپل بچي سره د بچیتوب مینه خپلې ښځې سره د خاوندو د ښځې مینه په دې باندې اسلام حکم کوي او دغه مینه چې دا علما هم کړې ده انبیاو هم کړې ده د شرفاو مینه ده د شریفو خلکو د پاکو خلکو مینه ده یو مینه ده د بشرفه خلکو د زموږ استاس په معاشره کې ډېره زیاته عامه ده نن سبا او یو مرض په قسم باندې موږ تاسو ته ښکاري غواړم ټول همدغه موضوع نن تاسو سره وڅېړم او د ډېرو زیاتو ځوانانو دده هم اړتیا ده قدرمن نورونو الله تعالی په دې زنانه کې یو هرمون پیدا کړی دی چې هغې ته اکسیټاسین وایي یو هرمون یې په نارینه کې پیدا کړی چې هغې ته ټیسټوسټیرون وایي د دې دواړو هرمونونو فرق دی بیا په دې زنانه کې چې کوم هرمونز دي دا د سیو هارمونز دي چې په دې کې الله تعالی د مینې او احساس ورته ښایي کله موږ تاسو ته څنګه تاسو په کورونو کې ګورو یو ماشوم یې د ګوډېګانو سره لوبې کوي نو په دې ګوډېګانو کې د ماشوم کې د ماشوم ټول نه چې د مور صفات پکې موجود وي د مور د بچانه چې کومه مینې هغه صفات پکې موجود وي یو بالغ یا یو ګوډې نه چې خپل لور جوړ کړي یا خپل بچه جوړ کړي همدغه سي د ډېر ماشوم ټول نه چې هغه بچه پیژني هم صحیح نه او بیا هم هغه احساس پکې د مینې موجود وي همداسې که موږ تاسو په هلکانو کې وګورو نو هلکانو کې به دا شی نه وي قدرمن نورونو د هلک چې دا څونه عمر زیاتېږي دولس کلنۍ دلس کلنۍ چې کله رسېږي نو په دې کې د ټیسټوسټیرون هارمون کار شروع کړي بیا د ده میلان د زنانو طرف ته د ښځو طرف ته شروع شي د جنکانو طرف ته موږ تاسو که چېرته په خپله معاشره کې وګورو یا عموما په دنیا کې زنانه د طرف نه هلک ته ډېر زیات کم راتګي ډېر زیات کم کشش وي اکثره چې دی زن الکان چې د زنانو طرف ډیر زیات ملان کوي قدرمن درونو دا یو څه وخت زمونږ استاد چې ډیر ځوانان دي الحمدلله خدي دي شانو نه دي فسادونو نه دي فتنو لري دي او ډیر ځوانان په دې فتنو کې ورخته شوی دي الک کله کم هورمون چې د ټیسټوسټیرون می دا مجبوره کوي ډیر تا چې دا یو زنانه طرف ته ملان کوي زنانه سره ګپ لګي زنانه سره خبرې کوي زنانه ته ورنځي شي زنانه سره تعلقات جوړ کړي هغه سره یو فری ماحول جوړ کړي هغه سره شهوت پوره کړي دغه هورمونز د الک دشي ته مجبوره کوي موږ تاسو کې چرته وګورو اکثر الکان د سړي چې د چوکونو کې د زنانو چوکونو کې ودريږي زنانو د پاره همدغه سیا د مکتبونو مخته ودريږي یا د مدرسو مخته ودريږي یا د شفاخانو مخته ودريږي نرسانو ته یا د سنور د پانتونو مخته ودريږي او وړو وړو قازات باندې نمبر لیکلي واړي چې دا زنانه ته ورکی اکثر د سکیږي ډېر کم زنانه د سې چې هغه ډېر زیات یعنی په سلو کې 2% موږ تاسو نه شول چې هغه د الکانو ته د نمبر ورکی یا هغه الکان ته خصوصا ورکی بعض وخت کې چاغه الف ډیر کمالدار الک وی ډیر زفت استه یا ایکس او اډر الک وی نو ډیر کم وخت لسی کیږي اکثره کم نو تاسو چرته ګورو دا فساد دا ناجایز محبت ناجایز مين دا الکانو طرف نه شروع کیږي موږ تاسو ګورو په فیسبوکونو کې یا په واتس اپ یا ټوئیټر یا د شنورو هغه کې چاله کې لس منزل لس جنه کانو ته د غوړو لګي میسجونه ورلګي او دا میسج ابتدا د یو ناشنا لفظ نو کې یو ناشنا خبر نیو کې یا د ناشنا موضوع نیو کې په دې خاطر باندې چې د جنې ماته جواب راکې چې کله د الګ ته د جنې جواب ورکې نو الګ بیا چې د کوشش کې چنور هم ریپو بیلډینګ کوي هغه خپل تعلق جوړې جوړې تر دې حد پورې چاغه سره ځان خه متعلقه کې قدرمن درنو دا هغه وخت چې په دې وخت کې جنې د الګ سره ډېر زیات په تاریخ انداز کې خبرې کوي خو د الګ بیا هم ځان ډېر اخلاقي کې دون اخلاقي کې لکه په کلي کې ټولو کې اخلاقي الګ اندای همدغه سیزان ورته ډېر زیات شریف ثابتولو کوشش کوي میسج ورته د الګ بغیر د څه مقصد کړی
اجنیتا اجنی بورس په سخن انداز کې لګی دا بورس ډېر په نرم انداز کې لګی حتی تر دې پورې چې اجنی کلا په دې پوښتنه چې دالک یاره د خالق د شریف فلک د دوکشه په خبره باندې نو دا اجنی اکسیټوسین هورمون چې کوم د مینی هورمون دی لف هورمون دی هغه هم کار شروع کی هغه هم بیا د الک سره تعلق جوړول شروع کی حتی تر دې پورې ورسیږي چې د دې دوه خپل کې سره پوخ تعلق شي بیا په دې کې چې د عکسونو یو بل ته متبادله شي الک خپل موبایل لاواړې په ټولو عکسونو کې چې کوم ښه عکس وي هغه الک عکس ورولېږي همدغسې په کلي کې ورته ټولو کې ځان چې یعنې زه شریف یم خپل تعلیم ورته ښه غټ تعلیم معرفي کړي ځان ورته ښه غټ پوهه معرفي کړي هغه جنۍ غریبه هم په دې خبرو باندې دوکره شي هغه هم چې د خپل عکسونه د الک ته راولېږي دا تعلق خپلو کې سره ناجایز جوړ شي چې کله دا تعلق جوړ شي نو د دې الک د هورمون زیاتره د خواهشاتو د شهوت طرف ته مایل وي د دې الک د هورمون د شهوت د پوره کېدلو پورې ډېر زیات په زور او شور باندې د ده په بدن کې چې کله بیا دغه شهوت د دې جنۍ نه پوره کړي بیا دغه هورمون مړه شي نو هغه جنۍ پرېږدي خو د جنۍ د هورمون چې کمی دا د لف هورمون چې کمی چې کله د زنانو طرف نه محبت زیات شي نو بیا هغه ډېر په مشکله باندې هغه هلک پرېږدي قدرمند ورونو دا خبرې زه تاسو ته مجبورتن کوم چې تاسو دا موضوع واضح کړم بیا داسې یو وخت راشي چې عکسونه خپلو کې سره تبادله شي هغه لک باندې وخت نه تېرېږي هلک باندې سات نه تېرېږي ټول مجلس به ناست دي دا به لګیږي جنۍ سره به میسیجونه کوي په ده باندې به د اختر خوشحالیانې به پېنه وي دغسې په کور کې چې کومه خوشحالي راځي هغه به پېنه وي د ورونو سره به د ده محبت کم شي د خویندو سره به کم شي مور سره به محبت کم شي پلار سره به کم شي حتی تر دې پورې چې د خپلو سبقونو سره سبقونه به ترنه هېر شي ټول سوچ فکر چې کوم طرف ته وي هغه جنۍ کې نښتی قدرمند ورونو دا بېشرف محبت دا سپکو خلکو ته د بې عزته خلکو محبت دا داسې دا غیر شرعي محبت چې دا د انسان نه د انسان ټولو کې قیمتي ترین شیان اخلي انسان د ټولو نه قیمتي ترین شیانو نه محرومه کوي په یوه کې اول نمبر باندې زړه دی د انسان زړه مکمل هغه طرف ته مایل شي په غیر شرعي محبت کې دوه نمبر دا چې د انسان عقل او فکر دی انسان بالکل بې عقل شي بې فکر شي په دې نه پوهېږي چې دا ولې زه وخت ضایع کوم ولې زه داسې یم ولې زه دونه فوکس ورکوم ولې ما د یو جنۍ لپاره دا ټول خلک پرېخوستل انسان بالکل بې عقل شي دریم نمبر باندې د انسان وخت اخلي انسان د پاره قیمتي سرمایه په دنیا کې یو هم هغه وخت دی قدر موږ ورونه دا چې وخت د انسان دا واخلي نو هغه ډېر زیات مشکلات کې واقع کیږي همدغه چې د انسان سکون اخلي دا انسان به سکون کوي که ټلیفون د ورځې په خوا وختونو کې خو مشیدای چرته په کلو کې مشهور د ګدر په غاړه باندې بخته کې چرته ملاقات کېده الک به هم په خپل ذهن کې هغه یو هفته وخت ځان سره نیول نن سبا د ټلیفون وخت دی الک په دې پوهېږي چې زه میسج کوم ټلیفون هغه سره دی ولې ما ته جواب نه راکوي الک به سکون شي شکمن شي چې دا څنګه چل چا سره لګیا چا سره ونی لګیا حال دا چې دبا ای سهم نه کیږي رشتہ داری به مر سره نه خدا به هم دې الک هغه سکون به سکون یو ذهن به الته یو او هغه وخت ورته ځای کوي کتابونو سره به شوق نه په خپل ژوند کې نور ترقی نشي کولای تجارت پر تفل نه ور کوي ډوړې ورته خو نه ور کوي اخترونه ورته خو نه ور کوي ټول فوکس او ټول ضربه چرته اقه طرف ته دا هغه محبت چې د اسلام قطعا طریقې سره منه کړی ده دا چې موږ تاسو دغه محبتونه ونکو د دې محبت فائدہ څه شي ده قدر موږ ورنو د دې نه خلاصون لاره زغړم تاسو سره شریک کړم من سبا وختو کې کوم تاسو سره تګور د محبتونو شورا پر څه باندې وشي محبتونو شورو د خواغو اخلاقونه په خندا او په خوشاله باندې ها په دې باندې وشي په افغاني پسې شي باندې شي یا په جنگونو باندې ختم شي یا په مرګ باندې ختم شي ما د پښتنو په معاشره کې په خپل سترګو باندې قدرمند ورونو د شل متر یا د دیرش متر فاصله کې د سې زنان لیدلې ده چې هغه ځان ته د محبت د وجه نه یو چا سره تعلق وي په دې کې ځان ته اور واچي خودکشي کړي ما په خپل سترګو باندې ولیدل د پښتنو په معاشره کې نو دغه سي اختتامونه اکثره د دې محبتونو وشي الک به سکون شي ایس وجه نه د سره ایس وجه نه چې زه ولې به سکون یم بس صرف دای چې هغه مینه د محبت ده قدرمند ورونو د دې په وجوهاتو کې اکثره وجه دا راځي چیا خلوت یا یوازې والی یا په کدار چې موږ تاسو په دې معاشره کې د فلمونو ډېر زیات په دې فلمونو کې هغه د فلمونو کې د ټنګ ټنګ او د ډمانو د شان د جوړ کړی د انداز سره په دې باندې ملیونونو روپۍ په دې انداز سره لګولي چې دغه فلم د خلکو احساسات وخستل شي او د خلکو د جبر پیسې وخستل شي هغه خلک لاړ شغه فلم چې وګوري انسان چې فلم ګوري بس هغه تخپل هغه معشوقه را دیږي فلم باندې دلته ګوري ته خپل معشوقه را دیږي د فلم نه چې را پاسي ځان ورته هیرو ښکار کوي او پوهیږي نه چې زما احساس یې خستل ده زما عقل د فلم ولاو چې ده بالکل ډیمیج کوي د دې علاج د سرور علاج دی مختصر تاسو ته ویل غواړم اول نمبر دا چې الله تعالی نه انسان ویریږي باید چې د قیامت ورځ انسان ځان تر یاد کړي اخرت ځان تر یاد کړي چې زه دا سب کوم غیر شرعي محبت دی د یو بل چا عزت ته ولې لاس اچوم د چا بخوري د چا باغ لوروي ولې زه داسې کار کوم دوم نمبر علاج دا دی قدرمند ورونو که چیرته یو انسان خپل خور ځان سره په نظر کې یاد وساتي زما هم خور شته زه هم کور لرم ما هم د کور ټلیفون شته زما د کور ټلیفون ته څوک داسې میسج وکړي یا کوم داسې الک میسج وکړي یا کوم الک سره زما د خور رابطه جوړول وکړي
نو هغه څنګه حالاتي کچرت انسان دغه تصور او دغه ذهنیت خپل جوړ کی نو هغه کله هم د بل چا خور مور ته چې د نتیجې کی یا د بل چا د خور مور سره چې تعلق جوړولو کوشش اونې کی غیر شرعي ډول باندې درېم نمبر بهترین علاج دا دی چې چا باندې چې څوک مین شي یا چې چا سره تعلق جوړ شي باید چې هغه انسان په خپل کور کې د اظهار وکړي او د واده لپاره دې کوشش وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث هم داسې دی باید چې د عاشق او د معشوقې د خبره په واده باندې بدله شي او یو شرعي نکاح ته دا خبره واوړي څلورم نمبر باندې علاج هغه ډېرو ماهرینو بیان کړی دی هغه دا دی قدرمند ورونو موږ تاسې ګورو زه د یو چا زوی یم همدغسې که مثال د خبرې الله دې نه کړي زما والد صاحب مړ شي نو زه به څه شمه هغه زویتوب به ختم شي که زه د یو چا ورور یم زما ورور مړ شي هغه ورورولي به ختم شي اصل اسامه به باقي اصل زه به باقي یم همدغسې که زما خور مړ شي الله دې نه کړي هغه اصل هغه خور او ورورولي به ختم شي خو اصل اسامه به باقي همدغسې هر یو انسان چې دی په یو وخت کې ورور هم دی خور رور هم دی همدغسې یو انسان بچی هم دی پلار هم دی زوی هم دی په یو وخت کې هغه اصل یې هم باقي دی نو همدغسې چې کله یو انسان چا سره غیر شرعي محبت جوړ کړي نو په دې وخت کې دا انسان څه شی شي معشوق عاشق هم شي نو که چېرته انسان د خپل عاشق مړ کړي نو هغه اصل د ده باقي دی قدرمند ورونو موږ تاسو ته پکار ده که چا کومو ځوانانو غیر شرعي محبتونه شروع کړي یا غیر شرعي طریقې سره خلکو سره روابط کې جنکو سره باید چې د هغې عکسونه ډیلیټ کړي د هغې روابط ډیلیټ کړي مکمل دا په استه استه پر اخیستلو باندې نه کېږي چې زه بیا نن پرېږدم بس لږ نن به لږې میسیج وکړم سبب لږې نه دا محبت زیاتېږي د دې تکلیف هم زیاتېږي د دې وخت اخیستل هم زیاتېږي دا د انسان فوکس د انسان ګول د انسان په ژوند کې چې کوم هغه مقصد دی هغه ختمې قدرمند ورونو هغه سوځي مکمل د انسان ځواني مکمل سوځي د انسان زړه کمزوری کوي نو موږ تاسو ته پکار ده چې موږ تاسو کې کوم یو څوک همي باید چې هغه څوک رابطه مکمل قطع کی نمبر بلاک کی کوشش وکړي په ځان باندې په خپل ځان باندې محنت وکړي خپل احساسات بل چا ته په لاس کې مه ورکړي په خپل احساسات باندې محنت وکړي تاسو به قیمتي شی قدرمند ورونو نو موږ تاسو ته پکار ده چې د خپل هغه عاشق مړ کړو چې هغه عاشق موږ مړ کړو نو زه به څه پاتې شم هغه اصل اسامه به باقي پاتې شي هغه اصل ته به باقي پاتې شي نو بیا ته خپل ژوند په خوشحالۍ سره کولی شي او نور کوشش وکړي چې تاسو دا ځان ته یاد کړئ چې دا څوک د مقابل لور چ هغه د مانه زما زړه اخلي زما فکر اخلي زما وخت اخلي زما سکون اخلي آیا هغه په دې باندې ارزي هغه نه ارزي نو قدرمند ورونو موږ تاسو ته پکار ده چې ځان د غیر شرعي محبتونو نه اوساتو دغه په دې لارو کې په مسجونو باندې دغه شان مکمل ختم کړو ځکه چې دا یو قرض ده سبا زموږ استاد خويندو سره هم کېدلی شي زموږ استاد کورونو ته هم داسې څوک مسج